What makes a rainbow bend? Where does the universe end? To know the world from A to Z. Discover science and technology. Where is the dinosaur? What's on the ocean floor? To know the world from A to Z. Astronomy, biology, chemistry, zoology, science and technology. It's fun, you'll see. Why is the sun so warm? What makes a winter storm? And what's a quadruped? Why is the planet Mars red? You'll find there's lots to know, and exploring as you go, to know the world from A to Z. Discover science and technology. Astronomy, biology, chemistry, zoology, science and technology. Assalamu alaikum, grano kadarmuno khoko katunko. Zayam Stasurur, Mustafa Kamal, the Yonnevi program Science and Technology Sara. Grano Kadarmano Katunko Nandor Kumungoguru, Kakumulk Tarakikai, Kakuma Ilaka Tarakikai, Kakuma University Tarakikai, Kakum Fark Tarakikai. No Ari the Nandor Mutabek Chikumusara Bunyadi. د هغه د ترکی هغه ستا چې مونږ وو د ملا تیر دی هغه بیک بون دی نو هغه مونږ سره عمده ساینس اینڈ ټیکنالوجي ده نن که مونږ خپل د تاریخ کتابونه کولاو کو او مونږ وګورو چې کوم ټایم کې د مسلمانانو یو لوی دور و چې هغه په طب کې مخکې روان و هغه په ریسرچ کې مخکې روان و هغه په ټیکنالوژي کې مخکې روان و هغه په میډیکل کې هم روان و هغه په میتھمیټکس کې هم روان و کیمستري فزیکس مونږ ډېر که مونږ بوالسینه وګورو که مونږ البیرونی وګورو که مونږ ابن الحاتم وګورو که مونږ جابر بن حیان وګورو مونږ د څومره هم د خپل د تاریخ هغه ځلیدلي خلک روچت کو نو هغه دا معاشره چې روچته کړې وه نو د خپل دین سره سره په ساینس او په ټیکنالوژي باندې هغه ډېر بنیادي کار کړی و عمدغه وجه ده چې د یورپ په یونیورسټیانو کې نن هم د مسلمانانو د رایټرانو کتابونه پړاوېږي دا موږ دپاره ډېره د فخر خبره ده چې په یو داسې دور کې چې یاره هغه ټایم کې د مسلمانانو د تعلیم حوالې سره هیڅ مقام موجوده نشته دی که مونږ وګورو نو زمونږ که یونیورسټیز دي نو هغې کې که مونږ ته ټیچر بک ریفر کوي نو هغه به مونږ له د یو فارن رایټر راکوي چې ته فلانې بک راواله ای کې به لکه زمونږ په دې تروسه تعلیم کې ما تروسه دو تین کتابونه به داسې کتلي چې هغه زمونږ رایټرز لیکلي دي د انجینیرنګ سایټ خبره کوم باقي ټول چې مونږ ګورو نو هغه د بهر ملکونو څه زموږ پڑوسي ملکونو والا رایټران دي څه بهر دي څه لرې دي څه څومره هم دي خو بهر حال مونږ نن چې د کوم د وطن ټي وي دا کاوش دی چې هر ټي وي چینل باندې مونږ وګورو نو انټرټینمنټ وي بالکل وي یعنی انکار نشته د زندګۍ د خوشحالۍ دپاره دا یو بنیادي سیز دی چې مونږ انټرټینمنټ ته لږ توجه ورکو خو که یو چینل فل ټایم د هغې هغه بنیادي کار هم دی چې بس هغه صرف اور صرف انټرټینمنټ ایجوکیشن باندې څه توجه نه وي په ساینس توجه نه وي په ټیکنالوژي توجه نه وي او بیا مونږ د هغه قوم نه دا توقع ساتو چې یاره دی ولې په ساینس او ټیکنالوژي کې رستو پاتې شو افلانې افلانې ملک خوګوره کوم ځیله لاړو هغه خو د افیمیانو قوم و نن د دنیا سوپر پاور جوړ شو نو مونږ دا خو وګورو چې سوپر پاور جوړ شو خو بیا دا نه ګورو چې د هغې سوپر پاور جوړېدو کې د میډیا څومره کردار و میډیا تر کوم حد خپل کردار اپناو کو خپل کردار نباو کو نو بیا چې کوم دی نو یو داسې قوم چې هغې کې شعور سره سره د هغې ساینس او ټیکنالوژي باندې چې کوم هغه بصیرت دی چې کوم هغې هغه ګریپ دی په دې ساینس اینڈ ټیکنالوژي باندې هغه هم د دنیا نه پټلا دی نن لږ تمهیدی گفتگو زیاته شوه بور کېدو له به مو انشاءالله نه ورکوم مختلف ویډیوز به انشاءالله تاسو سره شیر کوو هم د خپل ټاپک حوالې سره چې کوم زمونږ ټاپک وي چې کوم باندې مونږ ډسکشن کوو خپل زمونږ د دې پروګرام کتونکي سپیشلی سټوډنټ طبقه ده نو سټوډنټ چونکې د سایکالوجي ماهرین دا وایي چې 70-80% زده کړه په کتو کېږي چې یو شیز ته پریکټیکلی ووینی
دا باقی چې کوم دین دا پریکټیکل کتو نه بعد دغه سر بیا مونږ دغه حواله سر خبرو کوله که فار ایگزامپل مونږ وو چیرې موبایل مونږ دایو موبایل دی اوس دایو موبایل دی نو دا یو کست اندازه او شو چې ټیک شو بدا سټراکچر دی داسې شکل دی نو دا موبایل دی نن زمونږ په تعلیم طریقه کې چې کوم تمونږ ایجوکیشن سیستم وایي کې ډېر غټه مسله هم دا ده یو خوا مونږ د بی ایډ بکس ګورو د ایم ایډ بکس ګورو نه کې دا کلیئر لیکلی وي صفا صفا چې ماشوم سات 70 نه 80 فیصد حصہ په کتو زده کوي یعنی چې څه تمونږ پریکټیکل کار وایو خو کوم بل خوا راشو نو زمونږ د پریکټیکل نمبر په 75 کې صرف او صرف 10 وي په کار خو دا وا چې سایکولوژي هم دا مني ایجوکیشن ماهرین هم دا مني او دا حقیقت هم دی چې په پریکټیکل باندې زیات نو په کار دا و چې نیمې نه زیاتې نمبر خو کم از کم د پریکټیکل وي دا باقي د تیوري وي خو هغه هم زمونږ د تعلیم نظام چې کوم یو کمزوري وته ویلی شو چې بس صرف او صرف مونږ هغه پریکټیکلز یو معمولی حصہ هغه هم سونه پوری کیږي یا نه تاسو مواقف یې زه مواقف یم خو که ته یو کس ته چېرې موبایل دی او یو داسې سیز وي چې داسې څلور غوټه وي تور رنگ هم وي خړ رنگ هم وي سور رنگ هم وي یو کې داسې یو شیشه وي نو که ته هغه ته ډېر زیات وي خو د هغه هغه خاکه کلیئر کړي د ګرانی څه چې تاته سوې چې به دا یو موبایل دی کوره دا داسې دی دی دا چې کوم دی دی سپیکر لګېدلې دا کیمرا ده وغیره وغیره چې د هغې سم فنکشنز وینه ورته مونږ وو نو دا چې کوم د ویډیوز دا کانسپټ دی نو دا سپیشلی د سټوډنټ د اسانۍ دپاره مونږ په دې وکړو چې ماشومان زیات د زده کړې چې کوم هغه رجحان دی نو هغه په کتو باندې دی نو انشاءالله تاسو ته به مونږ ویډیوز خو بل یو امپورټنټ خبره چې دی کې کتو کې به زموږ دی کې داسې وي چې هغوی به بذات خود سکالرز وي هغوی به پروفیسرز وي په ښه ډپارټمنټس کې نو مونږ به د هغوی نه یو توقع ساتو تمه به ساتو په سکرین باندې به تاسو ته واټسایپ نمبر ښکاري دا دی تاسو په دې مونږ ته واټسایپ کولی شئ او واټسایپ کې به تاسو مونږ سره دوه شیزه ډېر لازمي شیر کوئ بلکې درې به ورلز ویم یو فیډبیک د پروګرام حوالے سره چیرې مونږ پروګرام کې دا د خوښ دي دا نام نه دی خوښ ځکه دا پروګرام ستاسو د پاره دی نو چې څومره تاسو خشته کولی شئ ځان له نو ستاسو هغه ایجوکیشن سره سره انټرټینمنټ سره سره بس تاسو هغه سکون هم تاسو له ذهني ملاویږي دویم کوشچنز لکه مونږ یو موضوع نن وکړو یو ټاپک باندې مو لیکچر وکړو ویډیوز مو سره شیر کړو او هغې حوالے سره تاسو داسې ډاؤټس وي نو هغه به تاسو په واټسایپ باندې خپل نوم او ور سره کوشچن نو په نیکسټ پروګرام کې به انشاءالله بیا مونږ هغه کوشچن ډیټیل سره کولاو پای باندې به نور خبره تر کو کوشش پدا کو چې داسې مونږ سره هر پروګرام کې خوستا سره واده نشم کولی خو داسې یو سو پروګرام بعد چې مونږ سره یو سٹاف جمع شي د کوشچنز نو بیا مونږ کوشش کوو چې او یو پی ایچ ڈی ډاکټر اوم د هغه فیلډ حواله سره ممکن او استاد دا ټول کوشچن ته وکړو که تاسو ته کلیئر شي دریم خبره بده چې کوم سر دي کې ټیچرز دي زمونږ هغه کتون کې چې کوم ټیچرز دي د کیمستری ټیچر دي د انجینرینګ سایډ ټیچر دي فزیکس ټیچر دي میتھمیټکس هر یو سبجیکټ سره چې دي نو هغه مونږ ته خخ ټاپکس را سند کی د نوټس په شکل کې که هغه سره څه خو ویډیو وینو ادې مونږ ته را سند کی مونږ به باقاعده دا شکریا ادا کوو چې رفلانی یو پروفیسر صاحب دغه مونږ دا نوټس راکو چې مونږ سټوډنټ سره شیر کوو زمونږ د دې پروګرام بنیادی مقصد اغه دا چې مونږ د سټوډنټ اغه چې کوم لیول دی چې کوم اغه نن غورځېدل دی د زده کړې لیول نن مونږ ډېر مازاد سرچو ګورونو د نمبرو دوړ دی فلانی دومره نمبر وایشتې د مارور دونه وایشتې زموږ زوی دومره وایشتې د اغه زوی دونه وایشتې د اغه لور دونه وایشتې اغه د نمبرو یو زت روان دی خو که بیا مونږ په کانسپټ خبرو کو نو بیا بس مونږ دا خو لا پته نشته اوس دا کانسپټ جوړون زمو د پروګرام مقصد دی یو وړه شان د ماخلو د مینه باد رازو او پروګرام مخکې بوزو To know the world from A to